دیکھ منگ دخلی رزق راخی سے پٹھو کی مچھو لے دے گا نا اب پرمار مگر خالی کو انجا دی تو پار بیخی او بوٹی ہم نور نہ کرو بد بوٹی دے ہم مجبورے نم کر لے دے او سنگ متل شے وے غریب مو وجن وے شڑے تیوار وے خپل مر دے گا نا او بس کدا من واس بس منگا ٹورا زندگی غر کدا رقم تا دی څکنه کوم کخ چې شوی دا خلکو کرلې دا نو کچې ته نړیوال خلک دي ته دا په بدل کې دوی سوول لري نو کولای شي مارکت سامي دا کخ هم ختم کی